الشيطان الرجيم وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون د بنی اسرائیلو باندې احسانات د انعامات و تذکیری شروع وی آیت مذکورہ کی ذکر د اوم انعام دے مخی شپږ انعامات ذکر شیو خدا اوم انعام اصل کی دو قسمونو باندې تقسیم دے یو قسم تا مکانی انعام وی دائن تعبیر کی گی وظللنا علیکم الغمام سرا دویم قسم انعام دائن تعبیر منکو پا خوراک و اسکاک سرا یو تا مشروب وی بلدتو عام وی خوراک و اسکاک دا بے تکلفا دا نعمتنا دیتا بعد الحجرت ملاوے دل دی چکلا د ہجرت زندگی تیرولا پا میدان تیح کی نو دی تا ودا خوراکون راتلل د دغ دعاو نعمتونو تذکری اللہ دل دکی وظللنا علیکم الغمام مون سورے کڑیو پتا سو باندی الغمام دنرے سپینی وریزی گورمخ کے انعاماتو کی آیاتی کلماتی صادر کرو پیس سرا وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ ودا سے اور پسیزا دل تک ایز ندے ذکر دسی نوی وَإِذْ ظَلَلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامِ داولی مفسرین وی چیزکا مخ کے لوی لوی نعمتون ذکر کرل او دا ہو یو وقتی نعمت دے سورے دسپین وریز و ہمیشہ ہونے کنا اور دارنگی خوراک پا میدان تیح کی تیار داو ہمیشہ نو دی وجہ نا دل تک ذکر نہ دے حسن الکلام کی مدغ تعبیر شیخ عبدالسلام رحمہ اللہ ذکر کرے دے چی سورے دنرے وریزو دا وقتی دو من و سلوا وقتی دو ہر کلے چی مخی لی نعمتون ذکر کے دن نو آئے ذکر کلے پیز اس طرح سورے کڑے ہو منگ پتا زبائیں دسپینی وریزی فضل اللہ کی اشارت چیز غمام فیدہ صرف سورے ورکولو باران وغیرہ پائے کے مقصود نو ذکر بعضی وریزوں کی بارانی اللہ اننا غمام باران پہ مقصد نو غمام چے کہ دا جمع دا غمامتون دا نریس پینی وریزی توئی چے دا انسان زڑ پائی کے نتنگی اور صرف تیزہ گرمی پائی کے ختمی گی اور ڈیرہ تیارم پائی کے نہ پیدا کی دیتا غمام ہوئی دائنا منگ تعبیر کو نریس پین وریزا چپائے کہ انسان ذرا تنگ نہیں
गर्मी पके तेज नहीं त्यारम पैदा कई न दासल की मैदानी तीह की चिदी सेदल कना दीत द मकान जरूरत कूरुना नो अल्लाह तला द कूरुन पजे पाई नरे स्पिन उरेज रावस्ता और दाई लांदी आगी जिंदगी तेरोला देते एहसान हुई और कने जी कूरुन तैयार शुदो से दो जईना खुराक उसका अक्सर ब्याजी सकोल जवाज कोर खुने कना दो से दिलो द निज़ाम सर सराबद खुराक का इंतजाम के चिदाद इंसानानु ज़रूरियात दी रब्बुल एहसान गुरा व अंज़लना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा नाजिल करियो मंग बता सोबाने अलमन्ना तुरुंजबिन व सलवा मरजान राजिह कौल बदे गिरादे चवानजल ना माना बदलते पमाना पैदाइश के पासमानी तदाबीर सरा नुज़ूल हकीकी दलत ने मुराद चिगिन अल्लाह तला दलत की तुरुंजबिन व मरजान द आसमान न नाजिल नुमाना बसंगशी वांज़लना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा पैदा करियो मंग सासो द पारा पासमानी तदाबीर सराम पदिज मगा के तुरुंजबिन व मरजान आसमान नूर आकुशीवी खो इंसान जकवी ची आसमानी तदाबीर सर दगसी पज़ मगा की जिसम्र निज़ाम चली कना दे टो तदबीरात अल्लाह दबरा न कई जक इंजाल हुई और दग मफहूम अल्लाह सूरह आराफ पगी शायद किम जिक्र करे सूरह हदीस पिंजीश किम जिक्र करे वांज़लनल हदीद अल तवी उस पनहो अल्लाह दा आसमान नजर आले करे और आसमानी तदाबीर सर पैदा शेरा मैदानी तीह के दमन और सलवाह द पारा ज़ाहिरी सासबाब मौजूद न खिरक़ आदत पतौर बांधे अल्लाह पैदा कर मरजान जी को मारगान जी को गैर सिजुनरी दे द पारा ज़ाहिरी सबब पकारी मैदान के बहुत ज़ाहिरी असबाब कम देबू अल्लाह हम दग से दिल पैदा कोल बगैर असबाबों न मन तुरुंजबीन दवई तुरुंजबीन असल के दे गुरुनो इलाकों के और ख़ास कर दजे मौसम के गसोक सियाहत के बलदी गर्जेदल वगैरह कड़ी गुरुनो पा इलाकों के सार चे मौसम के सड़ेरा पासी नो पपाजो वनो बांधे दासे दवार पशान स्पिन योसिस पपानो प्रूती डेर खोगी आज तुरुंजबिन हुई अगर के बाद मुफस्सिरीन हुई पदे के शातम दाखिल ली खोक शरबतम पदे के दाखिल ले इब्न कसीर हुई टोल अखवाल यो बलते नजदी आराम आने के कल दायोजे ओखल तवाम हुई और कल दबो सर योजे शिनुदे तो शरबत हुई ब्या और हदीस की राजी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई इमाम बुखारी हदीस जिक्र करे अलकुमातु मिनल मन्नि व माउहा शिफाउन लिल ऐन
دا خریړی چې دی کنه دام د ترنجبینو یو قسم دی او د دې اوبه وایي د سترګو دپاره شفا ده یو قسم دی عین هغه نه دی ځکه دام بے تکلفه الله تعالی راخیږي بغیر د کرلو نه بے تکلفه خاص کر د اوړي په موسم کې د پشکال او د بادرو میاش کې په صحراګانو کې د ملکونو کې اکثر دارا خیږي د کمات وی دام د ترنجبین قسم دی اگر که بعض محدثین د دې بل تفسیر کوي د کمات چې دام په غرونو کې کیږي او ډیر قیمت داغي لري مختلف نمونه دي بیا داغي او داغي وبموي د سترګو لپاره شفا ده نو انزلنا علیکم المن والسلوى سلواب العالیوی دا سمعانی مرغیوه دا نم داغی مرغیو سمعانی او دا مرغی اصل کے پا ہندوستان کی زیاد وی بعض مارغان پا بعض علاقوں کی زیادی مونگ پختو کی آگئی تا مرض وایو و عربی زبان کی آگئی تا سمان ہوئی دغ مرضان اللہ تعالی دی تا پیدا کریو دغزے کی دیو پاسانے سرا د چرگان پشان غنیول علالول بے تکلفا منڈ تل پائے کہ نو اخکار کول پائے کہ نو لیند گزار پا کہ نو خود دی مخی تا بڑیر زیاد گرزیدل نو آسانے سرا بیرونی والا لال بیکڑل پاخ بیکڑل او بے خوڑل دای خوراک سکا کو بعضی عوام دلته خطا شوی دي خو عوام سره سره علماء یاد کوزه ک عوام چې یو خبره یادې هو عالم نه یادې کنه هاي وګوره کنه بنی اسرائیل ته وی باورید کړي شوی مرغیرات له مرزان الله باورید کړي شوی مرزان وی دی لر علیګل دی دلیل نسی د لفظ د سمان دا قول خطا دی سمان چې دا نوم د مرغې دا نو دیتی مانا جوړ کې چاله سمان خود سمین نه دی او دا هو رت کریشی بھی تو نو دا مرغې مولا په خیرات لی دی تو سا خطا ہوئی نہ دا اصل کے حقیقت کے د مرغې نومو دی د نوم نه معنا جوړه کړه نوم نه څنګه معنا جوړه شیخ عبدالسلام رحمه الله په احسن الکلام کې لیکي چې سمان دا جمع د سمین نه ده علاوه دا معنا د ورت کړي شی وي چې دا هو جمع د سمین ہوئے کنه نو دی سره په معنا باندې دوکشي نو تعبیر غلط کو دا هو دا مرغې نومو لکه د یو سړي نامه یو شي او ته دا معنا ترجمه کې نو هینو مرغې نه جوړي کنه یو سړي نوم دی عارج عارج په لغت کې ګډ دوی حقیقت کې هغه ګډ نه کنه حروفي نوم یې دغی دا سے اور پسے ورزا دا لگ نم دے طلحہ لغت کی کھیلو تا وہی کھیلا نو علک نسنگا کھیلا جوڑے دا سی دے مرغے نمو سمان دیو یا لگا سمان ہو رید کریشوی تو نظام والا تیار رات للخا دا بازی نا پوہان ہوئی چاچی دا قرآن کریم سر تعلق دی دغسی علماء ہوئی پوئی نشی کنا تیار میار پدی کے سنو
وانزلنا علیکم المن والسلوى منگ پیدا کری استاسو دا پارا پاسمانی تدابیرو باندے ترنجبین والسلوى مرزان کلو من طیبات ما رزقناکم ویلیو منگ خوراک کوئے دا پاک سیزننا چی منگ درکڑی تی تاستا تاورتا منگ ویلیو دی کلونا مخ کے فیل پٹ دے چاہینا منگ تعبیر کو پا قلنا سرا کلو منا قلنا منگ ویلیو دیتا سشے مرد ویلیو کلو خورے خوراکو کے اور دا پا قرآن کریم کی ډیرو ځایونو کې مستعمل لے چی دا کلون مخ کی قل نافعل پٹی اگر گدل دلی کلے شوے ندے خدا قرآن کریم دا فهم دا پارا با قرآن گوری کنا ډیرو ځایونو کې دلی امثلشتا سورہ رات دیری شایات کی سورہ زمر درم آیت کی آل عمران یوسف شپگم آیت کی دے آیات کم ذکر دی ویلیو منگا کلو خوراک کوئے دا امر دل دے باحت دا پارا دے دا وجوب دا پارا نے چی خام خواہ خوراک بکوئے کو خوراک منکو نگنانگاری نہ ہر زے کی امر دا وجوب دا پارا نہیں گینی اللہ تعالیٰ یو حکم کرے دے آبا خامخا فرضی نہ خامخا بنی بعضی حکمون دا اللہ تعالیٰ دا فرضیت دا پارئی بعضی حکمون دا اللہ تعالیٰ دا ثواب دا پارئی صد باحت دا پارئی دانے چیتوے دا اللہ حکم دے نو حکم ہو دے ہو پکو مرتبہ کی دے اقیم الصلاة غندے منزو کے نو دغلتا حکم دا وجوب دا پارا دے دا خوراک حکم دا وجوب دا پارا نہیں نفس باحت دا پاری اللہ ویدہ حلال نیستا دا پارا چیتا خوراکو کی باقی کنکے نوستا خوخا دا بعض قواعد دا فهم دا قرآن و سنت دا پارا از دا کول ضروری نا گمراہ پدے وجہ پیدا شی اگر جماعت المسلمین جو فرقہ دا آگئی جو قرآن و حدیث کی ہر زے کے حکم ہوئی نہیں بس ہوئی دا فرضیت دا پانا دے ہوئی بولی اللہ ویلی دی رسول ویلی دی نو پای سادگانم پکی مبتلا شو دا اللہ حکم دے نو دی کی وجوب و استحباب چارا وستے نو بایا چو خوراک نے کے ہو بیا و کافر نو چارا وستے اللہ وی خورے دیر خلق خوراک نکی اس بدا ایسا حکمی دیر خلق مرزان نخوری نو دا آزا حکمی اس نو دا بے علم مولا نہیں دا نقصان دیر پیدا کی دیتا عمر دے اباحت وئی خوراک کے دا پاک غسیزن آش منگدر کری دیتا سلطان ابو حیان بحر المحیط کی لکھی تفسیر دے دا اشارہ دے سے دا ملما مخیط طعام اڑان دے کول کافی ندی دے باحت دا پارا بلکہ دا عمر و دا ایزن انتظارم بکار دے ملمت دے خوراک پدرست خان کی خود حکم آگتا ہوں کہ خوریجی خواہ شروع کے بسم اللہ کے خواہ دانے چو خوراک دیکھے او پتنجی دولس بجیم دیکھا جی سلر آگلے بیا مرو رکنا دیتے انتظار الحکم ہوئی اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل تا خوراک اڑان دیکھو نو حکم یوں کو خورو خورے بالمبتبدا سے نو ٹول خونشو خورے نا ٹول مخورے بلکہ کلو من طیبان دلتا من دا تبیز دا پارا دے مفسرین ہوئی خوراک کوئے دا باز حلال اغسن جی منگتاس دا درکڑی دے
دسې معنا وکې من کې اشاره چې بعضې وخورئ که نه دا بعض ځکه وي چې انسان خو ټول خوراکونه په یو ځای نشي کولی که نه معمولی وکې طیبات هغه څیز ته وایي چې پای کې هیڅ شوبه نه وي نه په مقدار کې نه په صفت کې نه په کیفیت کې دې ته طیبات وایي او دای په حصول کې څه تکلیف هم نه ملو شوي دې ته طیبات وایي شبهه د حرامو پای کې نه وي پاسانه صلی الله تعالی درکړي صفت هم خی کیفیت هم خی دیتا پاک خوراک بیا ہوئی اور طیبات چی قرآن کریم کی بغیر د لفظ د حلال نہ ذکر شی نو پانا د پاک والی سر راضی بیا اور کل چی حلال ور سر ذکر شی نو حلال سے طیبا باعث حلالا طیبا راضی طیبم ذکر شی حلالم ذکر شی طیب پاک تو او حلال ویلے کیږي لذت ورکون کی تا یواز حلال طیب نه بلکې خوندم ورکي ډیر سيزونه داسې شته چې پاک دي لیکن خون ورکي څه خشاک چې لرګي پاک نه دي څه خورم پاک ده کنه پاکه قرآن کی اللہ تعالی خور تپاکا ویلے دا فتیمموا صعیدا طیبا تیمم بھی ہوا ہے پاکا دا خو لیکن کہ خور سو خری خون خونور گئی کنا اور نسو خور خری دغ تفسیر دے پدے باب کی خوراک کے دباز آغسیزنا چمنگ درکڑی دی تاسوتان ما رزقناکم مائی موصولہ دا یا موصوفہ دا یا مصدریہ دا دری وانا اقوال پدی کی صحیح دی موصولہ بمانے اللذی سر راجی اللذی رزقناکم کہارا معنی کے دا موصولی معنی کے دا موصوفی کے دا مصدریہ کے وما ظلمونا ولكن كانوا انفسهم يظلمون ددی نمک کے فعل پٹ دے عبارت بدائشی گورے وردا وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامُ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ قُلْنَا كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَلَا تَطْغَوْا وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ داو پکی روبا سے یو خبر مونږ دې تا کړي و چې خوراک کوي د پاک سيزونو نه دیم حکم دې دا شی چې ولا تطغوا فيه تاسو پدې کې زیاته مکوي دا حکم دې شی زیاته بنکه په خوراک کې نو کو څوک دا اعتراض کی جدا د کم ځای نه وي آیت کې خدا ذکر نه دي مخ کی ماتا سویلیو د قرآن کریم د فهم د پارا رنبنے کار بتدا کے چھ قرآن کریم بطول مطالعہ کی دیتے گی تفسیر القرآن بالقرآن د قرآن کریم د آیت کلمی تفسیر کل پلایت کی بھی وضاحتی کری نو سورہ طه کی ورسره دا ذکر دی طه یوت آیت بیاو گورے التکی مور سرم دا وی نا تفسیر دے دا پارا کنا ویلیو منگا دی دا جتاو پدی کے سیاتے مکوئے مفسرین لکری دی دلتکی بنی اسرائیل منکڑی شوی دا ذخیر اندوزے کولونا دا ناشکرے کولونا دیتا ولا تطغوی خوراک روزانہ کرے لیکن دا سحر دا پارا و ذخیر اندوزی نہ کرے ورسرا ناشکری بم نہ کرے خود بھی آغا سے بیاو کرل خان
نو الله تعالی دوی له سزاګانې ورکړي، بیا رزقونه خوراکونه به بند کړل. ځکه ناشکری چې د الله وشي او داغه خلاف ورزي وشي نو الله رزق کې کمی راولي. نو که څوک دا اعتراض وکړي چې دا ظلم بني اسرائیل خو د ځان سره کړی دی، نو دلته کې الله وایي وما ظلمونا، دیس کمی نو کړی په موږ باندې، لیکن ودي چې خپل ځانونو سره ظلم کوو، نقصان د خپل ځانو. الله ته ودي څه نقصان ورسوي، نه بني اسرائیل ورسولی شي، نه بل او نه بل. څوک چې زیاتی کوي نو د خپل ځان سره کوي. دلته ظلم په معنا د نقص سره راځي، په معنا د کمی سره. دی کمی نو کړی په مونږ، مونږ معنا څنګه ودي ظلم نو کړی په مونږ. ظلمو فعل فاعل نه دی ته مفعول وایي. دی ظلم نو کړی په مونږ باندې، داسې به نه وي چې مونږ ظلم نو کړی. آهو غلطه معنا شوه، مفعول نه فاعل به نه جوړی. فعل فاعل د مفعول جدا معنا به کې دی نو کړی په مونږ ظلم. اب باز خلکو سره چې د قرآن کریم علم نه او په خپل سټډي باندې د غم روانه کړي، نه اکثر په لفظي ترجمو کې خطائی. تفسیر خو یې پرېږده، خو د قرآن کریم چې د الفاظ و معنی دي هغه هم غلط وایي، یې ګرامر ور سره نه کنه. فاعل معنا د مفعول کوي، مفعول معنا د فاعل کوي. مونږ ظلم نو کړی، هو د ظلم نه معنا ده، دا هو ظلمو جدا فعل له و پکې فاعل له نه پکې مفعول. ولکن كانوا انفسهم یظلمون، لیکن وی خپل ځانونو سره ظلم کاوه. کانو کې اشاره د دې عادت او د دې ظلم ته چې دا همیشه و، یو ورځ دوه ورځې خو نه و. یو انسان دی ورځ د غلطي شو خیر دی، دوه ورځې وشي. ظالم خلق و همیشه دا کار کوو. کانوا انفسهم یظلمون، انفسهم د یظلمون د پاره مفعول دی، هو تقدیم د مفعول په فعل فاعل شوی د پاره د تخصیص د ظلم په خپل ځانونو. تقدیم کی دا فیدی قانون امدادے، تقدیم ما حقه التاخیر یفید الحصر والاختصاص. اہل لغت وی دا هر هغه چیز چې دای مرتبه ورسې او ته مخکې کې خدا دلیل کنه دای په تخصیص باندې. مولوی صاحب خلق مخکې ودرې ولی ودرې، دا دلیل چې لګا دا سره پدې کې خاص دی. خوي تقدیم ما حقه تاخیر دا معنا د یو شی ورسې ته مخکې دا دلیل دا په خصوصیت. نو دی ظلم خپل ځانونو سره وکړو، زهندیجي شروع کړه، نعمتونه ورته څښا شو، کمې پای کې راغی. دا وروسته آیاتو کې ذکر کی. زخم پر روایات د مفسرینو کې دا خبره ذکر ده که بنی اسرائیل نه نو دا غوښې به بیا نه څښا کېدې، او د دې د ظلم د وجې داسې وشو. الله یو ویلي دی بل څه شروع کړل. نو دې آیت کریمه کې دغه دوه نعمتونه تفصیلا الله تعالی ذکر کړل چې او ظالمانو څومره عظیم احسانات مې در باندې کړي دي. او بیا هم تاسو د کتاب او دارنګې د خپل نبی مخالفت کوئ. وظللنا علیکم الغمام وانزلنا علیکم المن والسلوى. سورې کړو مونږ په تاسو باندې د نرۍ سپینې وریځو، پیدا کړیو مونږ تاسو دپاره په آسماني تدابیرو سره ترنجبین و سلوى و مرزان.
کلوا من طیبات ما رزقناکم ویلیو منگا خوراک کوئے تاسو د بازی پاک هغه سیزونو نه چې مونږ درکړي دي تاسو ته وما ظلمونا دوی کمې نو کړې په مونږ باندې ولكن كانوا انفسهم يظلمون او دوی چې د خپلو ځانونو سره همیشه ظلم کولو وظللنا عليكم الغمام وانزلنا عليكم المن والسلوى سورے کړو مونږ پتا سو باندې د نرې سپینې وریځو پیدا کړیو مونږ تاسو لپاره په آسماني تدابیر سره ترنجبینو مړزان کلوا من طیبات ما رزقناکم وما ظلمونا ولكن كانوا انفسهم یظلمون ویلیو مونږ خوراک کوئ تاسو د باز پاک هغه څه نه چې مونږ درکړي دي تاسو ته دیس کمې نو کړې په مونږ لیکن دوی چې خپل ځانونو سره ظلم کوو سبحانک اللهم